السلام علیکم ملګرو سیز فایر وشولو د 2 هفتو لپاره په هغه جنگ کې کوم چې د یوې میاشتې نه د امریکې، اسرائیل او د ایران ترمنځ شروع، بلکې دغه جنگ صرف د دې دریو ملکونو ترمنځ نه بلکې په ټوله خطه کې شروع او د ټوله خطه د هغې وجې د خطې سره ټوله دنیا چې کوم دی د هغې نه متاثره وه. نو آخر پکې 2 هفتو لپاره سیز فایر وشولو او په دې کې چې کوم دی پاکستان هم غټ کردار ادا کړو، چاینا هم غټ کردار ادا کړلو. ملګرو د دې لږ حقیقت وایو په دې لیکچر کې چې دا څنګه وشولو، د څه وجې نه وشولو او مخکې به څه کېږي. نو لیکچر مو سره پوره وکتلو انشاءالله چې تاسو به په پوره کیسه باندې پوه شئ. ملګرو اول خبره خو دا چې امریکې که تاسو خیال وکړئ دا سیز فایر چې چا غوښتلو نو دا د ټول نه زیات امریکې غوښتلو، د امریکې ورته ضرورت و. که تاسو خیال کړي وي د ډېر وخت نه یې شهباز شریف ته ویل، د ډېر وخت نه یې د پاکستان نوم اخیستلو چې سیز فایر پکار دی، سیز فایر چې وشي او بار بار چې کوم دی په پاکستان باندې امفسایز یعنی زور په ورکولو چې دا جنگ په څه طریقه ودرېږي او دوی ته پته ده چې پاکستان اوس په دې ځای کې ښه چویس دی، ښه اپشن دی. نو هغې په ذریعه سره چې کوم دی بار بار سوالونه کول چې دا جنگ ودروه. اوس امریکې ولې سوالونه کول؟ امریکې ته څه ضرورت و د جنگ د ودرولو؟ آیا امریکا دومره کمزورې ده؟ ملګرو اصل کیسه دا نه ده، دا نه چې امریکا کمزورې ده، خو امریکې ته په دې جنگ کې چې کم نقصان ورسېدلو نو د هغه نقصان د وجې دا مجبوره شوله چې دا سیز فایر وکړي. اوس درته مخکې پوره کیسه ته کوم، خو اول د امریکې دا خبره لږه واورئ. یو خو دوی ته اکنامک ډیمیج میلاو شولو چې دوی چې کوم معیشت دی جنگ په وجه باندې هغه ډېر زیات خراب شولو. جنگ ګورې هسې نه کېږي، د جنگ دپاره اکانومي یا معیشت دا ریړ کې هډي دی چې معیشت نه وي جنگ نشي کولی. نو امریکې ته په دې جنگ کې دومره غټ اکنامک ډیمیج ورسېدلو چې تقریبا اوس هم په امریکا باندې 40 ټریلیونه ډالره قرضه ده او هر ورځ به یې 1 بلین 1 ارب ډالر نقصان ورسېدلو. جنگ خو هسې نه کېږي که نه. او بیا د امریکې او د ایران یا د میډل ایسټ په منځ کې چونکې فاصله هم ډېره زیاته ده نو دغه فاصله هم ډېر غټ میټر کوي او دا هم د امریکې لپاره د اکنامک ډیمیج یو ذریعه وه چې په هغې په وجه باندې هغوی ته نقصان ورسو. بل طرف نه ډونالډ ټرمپ ته پولیټیکل ډیمیج ورسېدلو. پولیټیکل ډیمیج داسې ورته ورسېدلو چې په امریکا کې د هغه خلاف خلک راوچت شول، په دنیا کې په ټوله دنیا کې د هغه ایمیج خراب شولو چې دا خلک دا کس خو په دنیا کې جنګونه خوروي، د خو ټوله دنیا په غم اړولې ده چې کوم ځای ګوري په هغه ځای باندې به اټیک کوي. اوس بله ورځ ما ته په لیکچر کې وویل چې ګریټر امریکا خبره کوي، هر یو ملک ته بس هغه ورکوي. داسې خبرې کوي لکه د ټرمپ او د دې ایډمنسټریشن چې کومې خبرې کوي، داسې خبرې کوي لکه یو دهشتګرد. یاره زه به تباه کړم، زه به ستا پوره سیولایزیشن تباه کړم، زه به ستا داسې وکړم داسې به وکړم، په کوم ځای کې چې غواړم هغه ځای کې به حمله کوم، کوم ځای څوک هم ما باندې پابندي نشي لګولی. نو د هغې د وجې په امریکا کې هم دته خلک راپاسېدل او دته ډېر زیات پولیټیکل ډیمیج میلاو شولو چې د هغې د وجې ټرمپ په هره طریقه غوښتل چې دا جنګ ودرو. د هغه خو چې کم خیال و چې د ایران په باره کې هغه خو دا خیال و چې بس وینونزیلا په شانتې به په یو ورځ کې وشي، خو داسې چېرته کېږي. ایران د دې جنګ تقریبا 20-30 کاله تیاري کړې وه او هغوی ته پته ده چې څنګه عراق امریکا تباه کړلو، هغه یې کړو نو ورپسې زمونږ نمبر دی. نو لهذا هغوی اول نه تیاري کړې وه. نو داسې اسان کار نو. بل طرف له د چې کوم الایز وو په نیټو کې وو یا نور دغه شانتې نو هغوی د امریکا نه شاته شول. څنګه به چې په نورو وختونو کې د امریکا سره ودرېدل هغه شان ورسره ونه درېدل. او د هغې وجه دا چې زه بار بار درته وایم چې ګوره دا ډونالډ ټرمپ دا سیاستدان نه دی، هسې یو بس چې څه یې د خولې نه راووتل. مطلب یو زه په دې حیران یم چې دا د امریکا صدر شوی څنګه دی، پرزیدنټ شوی څنګه دی، ځکه چې دې کومې خبرې کوي نو هغې په وجه باندې دا سفارت د سیاست دومره سترانګ نه دی چې خپل الایز د ځان سره بوزي، خپل اتحادیان د ځان سره بوزي. د هغې د وجې د نه ټول اتحادیان چې کوم دی په دې جنګ کې شاته وو، دی یوازې وو او د هغې د وجې چې کوم دی دوی په دې مجبور شول چې د دې جنګ نه شاته شي. بل یو غټ ډیمیج چې دوی ته کوم ورسېدلو هغه دا هم ورسېدو چې امریکا ځان ته سوپر پاور وایي، ځان ته یو سټینډرډ وایي. په دنیا کې یو ملک هم په امریکا باندې حملې کولو کوشش نه کوي چې دا خو ډېر غټ پاور دی، د سره مقابله کول ګران کار دی. په دې جنګ کې د هغوی دا سټینډرډ خراب شو چې نه د امریکا خلاف هم جنګ کېدی شي او امریکا سره هم جنګ کول پوسیبل دي. دا دومره څه غټه خبره نه، ځکه چې ایران اگر چې د بلا وخت نه په هغوی باندې پابندیانې وو، په هغوی باندې سینکشنز وو، د هغې باوجود ایران دومره غټه مقابله وکړله نو که چېرته لږ طاقتور ملک شي نو بیا خو به هغه سره به بیا څه کوي چې دوی سره دې مقابله نشي کولی. نو ملګرو دې په وجه باندې چې کوم دی امریکا مجبوره شوله چې دا جنګ نه چې کوم دی شاته شي او سیز فایر وکړي. بل طرف له ملګرو اسرائیل، اوس اسرائیل نه غوښتل ځکه اسرائیل د جنګ ته ډېر په مذهبي نظر باندې ګوري. او کله چې ریلیجس وار وي، مذهبي جنګ وي، نو په هغې کې په هغه جنګ کې یو روحاني خبره وي، مطلب د جسم سره تعلق نه ساتي. روس نه دوی دې ته ډېر په روحاني نظر او په مطلب په مذهبي نظر دې جنګ ته ګوري. اما مخکې تاسو په پوه کړي په ویډیوګانو کې چې دوی څنګه غواړي چې مسجد اقصی وران کړي، هیکل سلیماني جوړ کړي او دوی ته کتابونو کې لیکلي چې هغې نه بعد به بیا چې کوم دی دجال راوځي، زموږ مسیح به وي او بس به ټوله دنیا باندې موږ ته حکومت راکوي او موږ به چې کوم دی یو فضیلت والا قوم یو. هغه خبرې ما لرې کړي. خو دوی غوښتل چې نور هم دا جنګ تیز شي ځکه چې اصل دوی امریکا جنګول هغوی پکې ورښکېل کړي وو.
همدغه چې کوم ډیمیج دوی ته ملاو شو همدغه سیم ډیمیج اسرائیل ته هم ملاو شو په دې جنګ کې همدغه پرابلم دوی ته همدغه ډونالد ټرمپ په شان مسله نتنیاهو ته هم جوړه شوله او د دې جنګ سره په اسرائیل په دنیا کې ډېر شرمنده شولو او د هغې نه ټول د دنیا چې څومره قومونه دي هغه ټول ته اوس نفرت کوي چې دوی چې کوم دی دهشتګرد ته دي دوی داسې دوی په دنیا کې قتل عام کوي نو دوی ته هم ډیمیج ملو شو خو د جنګ نه دوی نه شاته کېدل ځکه چې دوی خپل مقاصد پوره نه کړل د کوم مقصد دپاره چې دوی جنګ کول هغه پکې پوره نه شوله چې کوم په مذهبي نظر باندې دوی ورته ګوري بل طرف له ملګرو ایران ته خو وکیله چې ډېر نقصان ورسېدلو د دوی انفراسټرکچر چې کوم دی خراب شولو دوی چې کوم دی دغه شانتې نور ډېر غټ نقصان ورته ورسېدلو دوی لیډرشپ چې کوم دی هغوی غونډ شهیدان شول نو دوی ته هم ډیمیج ورسېدو خو ایران هم د جنګ نه شاته کېدو ځکه چې ایران ویل چې ډو اور ډای دوی هم چونکې یو اسلامي حکومت ته یو مذهبي سوچ دی نو چې کله مذهبي سوچ وي نو بیا شاته کېدل نه وي نو دوی چې کوم دی دوی چې کوم عوام و سیویلینز و هغوی هم بالکل په داسې ذریعه راپاڅېدلي وو چې هغوی یو کس ځان رجسټر کولو د جنګ دپاره چې که فوج نه وي موږ به هم جنګ کوو هغوی ښځو ورته سونې خرڅې کړی دی نو تر دې حده پورې دوی په دې جنګ کې ورننوتلي وو که هر څومره نقصان دوی ته رسېدو خو دوی د ډو ډای سچویشن وو چې بس یا به بالکل ځان ختم کوم یا به تاسو ختم کوم خو ملګرو ټولو نه غټه فایده چې ایران وکړله په کم شیز باندې وکړه په سټیټ اف هارموز چې هغې په ذریعه سره د پوره خلیج او د امریکې پوره اکانومي ته چې کوم دی نقصان رسېدلو د هغوی د پټرو ډالر ولا سیستم ته نقصان رسېدلو په پټرو ډالر ما تاسو پوه کړي وو چې هغې په ذریعه باندې د امریکې اکانومي څنګه ولاړه ده او د ډالر په دنیا کې څنګه د دې عزت دی دا د عربي ملکونو په وجه باندې کومه چې په 1974 کې د امریکې معاهده شوې وه د عربو ملکونو سره چې دوی چې کوم دی په ډالر باندې چې کوم دی خپل تیل خرڅوي بیا هغه انویسټمنټ هغه کیسه ما یو ځل تاسو په لیکچر کې کړې وه نو هغې باندې دا دوی سره یو غټ هتیار دی چې هغه په وجه باندې دوی ډېر غټ چې کوم دی ډېر غټ کار وکړل اوس سیز فایر وشولو خو په سیز فایر کې مخکې ډېرې غټې مسالې دي او دا مسالې ځکه غټې دي که نه چې دا اسرائیل او امریکا دا په خپله کې په دې جنګ کې اوس مخکې داسې ښکاري چې دا به یو نه وي د دوی په رایو کې به تضاد راځي او تضاد به څنګه راځي تاسو لږ دې خوا بل پیج ته راځو تاسو لږ دا وګورئ اوس ایران چې کوم شرایط ایښي دي کوم شرایط د جنګ د ودرولو لپاره ایښي دي دا خو یو سیز فایر وشو په 11 اپریل باندې په اسلام آباد کې مذاکرات وي په هغه مذاکراتو کې د ایران چې کوم پوینټس پیش کوي هغه به دا پوینټس وي چې دا پوینټس زه تاسو ته اول وایم او بیا درته پرې لږې خبرې کوم لومبنی پوینټ خو دا دی د ایران چې یورینیم انریچمنټ مونږ به د یورینیم چې کوم دی د دې انریچمنټ به نه پرېږدو دا به مونږ جاري ساتو د یورینیم انریچمنټ نه مطلب دا دی چې یورینیم چې کوم دی دا 238 آیسوټوپ دی آیسوټوپ به تاسو به پرې پوهېږئ اوس دا نیچرلی میلاویږي ډېر کم په ځمکه کې دا چې کله انریچ کوي اټم بم ته جوړوي نو دا به 235 ته راولي یورینیم 235 نو دې ته وایي انریچمنټ پروسس دا ډېر ګران پروسس دی داسې آسان پروسس نه دی او په همدې کې ایران لګیا دی نو اوس ایران وایي امریکا دا نه غواړي چې دا انریچمنټ وکړي او ایران چې کوم د اټامیک پاور جوړ شي ځکه ایران اټامیک پاور جوړ شول ټوله دنیا اټم بم جوړ کړي خو هېڅ مسله امریکې ته نشته خو که ایران یې جوړوي نو امریکې ته غټه مسله او غټه مسله په څه وجه ده پټرو ډالر بیا به عربي ملکونه ټول د ایران په قبضه کې شي او بیا به د امریکې د مازې چرچې ختمې شي ځکه چې بیا به د امریکې پټرو ډالر ولا سیستم ختم شي چې هغې په وجه باندې هغې اکانومي ډېره زر ډاون شي ختمه به شي او د امریکې دا چې کوم سوپر پاور ولا سیستم دی دا به هم په دنیا کې ختم شي نو د ایران اټامیک پاور جوړېدل دا د امریکې لپاره دومره خطرناکه خبره نو یو پوینټ دا دی د ایران وایي چې دا به زه انریچ کوم دا به ما باندې نه بندېږي دویم all sanctions څومره چې پابندیانې دي په ایران باندې د امریکې د طرف نه دا به وایي ختموئ یو پابندي به هم را باندې نه کومې چې د 40 کالو نه په ایران باندې دي درېیمه خبره چې withdrawal from middle east امریکې ته وایي چې ته به د middle east نه وځې مکمل د کومې اډې دی چې عربي ملکونو کې جوړې کړي دا به ختمې کړي وځې به دا خطه به مکمل پرېږدې او څلورمه خبره به دا کوي چې دا کم جنګ وشولو او ماته کم نقصان ورسېدلو په دې کې به ماته معاوضه میلاویږي د دې نقصان چې کومه نفع ده د دې به تاسو ذمہوار وي او دا به ماته میلاویږي ټولو نه بل دا خو اصل کې 10 نکات دي د ایران ما درته هغه اهم 15 ولیکل چې دا اوس مخکې په خبرې کوم خو دا هغه اهم 15 دي ټوټل 10 اوس دا په ټولو کې خطرناکه خبره دا خطرناکه د امریکې دپاره او د ایران دپاره د ټولو نه اهم خبره زما په خیال چې دا ده و هغه ځکه چې تر دې نه مخکې به سټریټ اف هارموز باندې چې څومره جهازونه تېرېدل دا به فري تېرېدل هغې باندې به د ایران طرف نه هېڅ ټیکس نه و حالانکې دنیا کې چې کوم نور کینالونه دي دغه شانتې تنګ هغه دي دا نالې دي او په هغې باندې چې کوم جهازونه وځي نو هغوی نه ټیکس کټ کېږي خو ایران یې دې باندې ټیکس نه اخیستلو اوس ایران وایي چې د دې نه بعد چې کوم جهازونه په سټریټ اف هارموز باندې تېرېږي هغه به ماته $2 ملیون راکوي اوس دا څه وړه خبره نه ده
هلته ډیر جهازونه بند شوي دي، تقریبا په سوونو په زرو جهازونه هلته بند دي. نو په دې موجوده حالاتو کې قیدونه $2 میلیون د یو جهاز نه واخیستلی شول، نو ایران به تقریبا 50 بلیونه ډالره په یو څو ورځو کې دې ته جمع شي، چې په هغه دا خو صرف په یو څو ورځو کې بیا عمر لا چې کله دغه شان سیستم کېږي نو ایران اکانومي به دومره مضبوطه شي چې دا اوس په کومو حالاتو کې دی نو بیا به د ایران مقابله څوک نه وکړي. اکانومي سترانګ شوله خو دفاع به سترانګ وي که نه، نو اکانومي خو ډایرکټلی پروپورشنل ده د هغې سره. نو دا د ایران دپاره ډېر اهم ترین پوینټ دي او په دې وجه باندې که چېرته دا پوینټس ومنلی شول نو ایران به ډېر مضبوط شي. خو تاسو دې پوینټس ته لږ وګورئ، دا هغه پوینټ دي چې دا خو نه اسرائیل امریکا که هم مني، اسرائیل کله هم دا نه مني او اسرائیل کله هم دا نه غواړي چې ایران د دې کې یو هم اسرائیل نه مني. نو اوس مخکې چې مسله را روانه ده په دې جنګ کې، مسله نه بلکې د یو کېدای شي د ورلډ آرډر چې کوم دی دا چینج شي او دا به چینج کېږي داسې چې دې نه بعد به امریکا او اسرائیل که په یو خبره نه وي، دوی په خبرو کې تضاد وي، ځکه چې اسرائیل به نه ماني دا سیز فایر به نه ماني، دا پوینټس به نه ماني، نو دوی په منځ کې به څه کېږي؟ دوی په منځ کې اوس دا سوالیه نشان دی چې په 11 اپریل کوم مذاکرات کېږي او دا پوینټس خو د نه منلو دي او ایران هم د دې نه بغیر مشکله ده چې شاته شي، نو بیا به دوی په منځ کې څه کېږي او بیا به مخکې څه فیصله کېږي. نو دا 11 اپریل یا د مذاکرات ډیر زیات اهم دي او په دې کې د پاکستان دپاره یو غټه خبره ده چې امریکا او اسرائیل باندې باور هم نه دی پکار، نو که چېرته د دې خلاف ورزي وشي پاکستان به مخکې څه کوي، د پاکستان به بیا څه کردار وي. نو دا ډیر اهم خبرې په دې کې را روانې دي ملګرو. نو اوس دا چې کوم سیز فایر وشولو د دې نه بعد که تاسو خیال وکړئ دې کې اسرائیل اوس بیا د هغې نه بعد هم په لبنان باندې حملې وکړلې او ایران ویلي دي چې که دا پر لبنان باندې هم حمله کوي نو زه به جوابي کاروایي کوم. اسرائیل نه غواړي چې دا جنګ ودرېږي او نه په هغوی باندې باور پکار دی، ځکه چې څو ځلې هغوی د معاهدې خلاف ورزي کړې ده. نو دا بیا د پاکستان دپاره هم یو امتحان جوړېدی شي، ځکه خو د دنیا نور ملکونه د دوی په منځ کې کښېني نه چې بیا په پردو غولو کې به ورګډ وي، بیا به ورسره څه کوي. نو اوس دا ډېرې اهم ورځې را روانې دي او دا مذاکرات ډېر اهم دي. د دې به پته لګي چې اوس اسرائیل به دا خبرې مانی که نه، امریکا به څه کوي او پاکستان به څه کوي. نو ملګرو انشاءالله چې څه هم کېږي مخکې به په هغې باندې موږ بالکل په کریټیکل پوینټس آف ویو باندې انشاءالله لیکچر ورکوو او انشاءالله تاسو سره به موږ چې کوم معلومات بیا به جاري وي. نو دا یو وړوکی شان لیکچر د سیز فایر په باره کې د اوس دپاره اجازت غواړم. الله حافظ.